بسم الله الرحمن الرحیم. نن په میتھمیټکس کې چې کوم زموږ ټاپک دی نو هغه سکویر روټ به موږ د یو ډیسیمل فریکشن څنګه معلومو. د هغې دپاره موږ یو اگزامپل راخیستی دی 1.21 انډر د ریډیکل ساین. یعنې د دې چې موږ سکویر روټ معلومو دا به څنګه معلومو؟ په دواړو طریقو سره په ډیویژن میتھډ باندې هم او په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ باندې هم. راځي اول په ډیویژن میتھډ معلومو او بیا به معلومو په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ. په ډیویژن میتھډ کې موږ 1.21 دا به داسې ولیکو او بیا به یو لاین داسې ډرا کړو، یو به داسې ډرا کړو. مخکې تاسو ته ما سکویر روټ په ډیویژن میتھډ باندې دا طریقه ما تاسو ته ښودلې وه چې د رایټ سایډ نه فرست موږ فیر سازو. دا زموږ سره یو فیر جوړې به سازو دوه نمبر به را یو ځای کوو او په اخر کې چې یو ځان نه پاتې شو نو هغه به لیفټ سایډ ته پاتې کېږي. دغه شانې اوس دوه سیم نمبر زه ملټیپلای کړم چې د 1 نه اخوا نه شي، نو 1 او 1 چې زه ملټیپلای کړم نو زموږ سره راځي 1. اوس 2 او 2 چې ملټیپلای کړم نو زموږ سره بیا 2 2 4 نو دا زموږ سره بیا د 1 نه اخوا کېږي. نیکسټ ټارګټ به په دې کې ستا سره څه شی وي؟ نیکسټ ټارګټ به زموږ سره دا 0.21 دا به راکوز کړي، دا 0.21 دا به راکوز کړي او د 1 نه چې 1 سبټریکټ کړم زه، د 1 نه چې 1 سبټریکټ کړم څه به راشي؟ 0 به راشي. یعنې 0.21 زموږ سره راغی او په دې پسې به نیکسټ بیا دا 1 سره دا 1 به بیا څه کوو؟ دا 1 به موږ ډبلو، دې له به په 2 کې ضرب ورکوو، دې له چې ما په 2 کې ضرب ورکوو نو دا زموږ سره راغی 2. اوس نیکسټ داسې یو نمبر ګوره چې هغه زه دلته هم ولیکم او دلته د دې کوشن سره هم ولیکم او دا بیا د ټوټل نمبر سره ملټیپلای کړم او د دې نه زموږ سره راشي 0.21. که راځي ته نه خو چې سیوات نه شي نو فار ایگزامپل دلته که زه 0.1 ولیکم او دلته هم زه 0.1 ولیکم، 0.1 دلته هم ولیکم 0.1 دلته هم ولیکم، یعنې 2.1 چې د 0.1 سره زه ملټیپلای کړم، 2.1 چې زه ملټیپلای کړم د 0.1 سره 0.1 سره څه کړم؟ دا زه ملټیپلای کړم. نو د دې د ملټیپلیکیشن نه به سره راځي 1 چې د 1 سره ملټیپلای شي 1 او 1 چې د 2 سره ملټیپلای شي زموږ سره راغی 2 1 1 یعنې 2 نمبرز بعد به د رایټ سایډ نه 2 نمبرز بعد به اشاریه ولګو، دلته زموږ سره اشاریه شوه نو 0.21. نو 0.1 که زه دلته ولیکم او 0.1 دلته ولیکم یعنې 2.1 چې زه ملټیپلای کړم د 0.1 سره نو زموږ سره به ریزلټ راشي 0.21 دا زموږ سره راغی. 21 نه چې 21 سبټریکټ کړم زموږ سره به راشي 0. زموږ سره ریزلټ دا کوشن چې راغی کوشن دا د 1.21 سکویر روټ دی زموږ سره. په دې طریقې سره موږ په ډیویژن میتھډ باندې د یو ډیسیمل فریکشن سکویر روټ معلومولی شو. راځي پرایم فیکټرایزیشن میتھډ ته. نو په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ کې به زه دا ډیسیمل فریکشن چې دی نو دا به کامن فریکشن ته واړم، کامن فریکشن ته به داسې واړم، دا به زه ولیکم 1.21 دا زه داسې لیکلی شم، دا یې 1.21 نو دا به زه ولیکم 121 او د اشاریه په ځای به 1 ولیږي او نیکسټ به چې دی نو د نیکسټ څومره نمبرز دي ستا سره د هغې په ځای به 0 دا به دلته ولیږي داسې. نو د 121 ته به ځان له ریډیکل ساین اپلای کړي او د 100 ته به ځان له اپلای کړي داسې. بیا به د 121 ځان له سکویر روټ معلوم کړم، د 100 به ځان له سکویر روټ معلوم کړم، دا ویلیوز به په دې کې فوټ کړم نو بالکل زموږ سره به ریزلټ به زموږ سره دی نه 1.1 دا به راشي. البته په دې طریقې سره بیسټ میتھډ چې دی او ایزی میتھډ او شارټ میتھډ چې دی چې ته خپل ریزلټ ته رسېږي دا زموږ سره ډیویژن میتھډ دی. پرایم فیکټرایزیشن میتھډ که څوک په ډیویژن میتھډ نه پوهېږي نو په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ باندې هم دا سال کولی شي. هغه داسې اوس به زه 121 د هغې به فیکټرز معلوم کړم، هغه فیکټرز به فیر فارم کې ولیکم څنګه چې زموږ سره پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی. نو 121 دا 121 به زه ډیوایډ کوم، نو 121 چې په 1 باندې ډیوایډ کړي نو بیرته 121 راځي، په 2 باندې نه ډیوایډ کېږي، په 3 باندې زموږ سره دا نشي ډیوایډ کېږي، په 4 نه ډیوایډ کېږي. لکه 121 داسې نمبر دی چې نه په 3 ډیوایډ کېږي، نه په 4 ډیوایډ کېږي، نه په 5 ډیوایډ کېږي، نه په 6 ډیوایډ کېږي، پوره ډیویژن خبره کوم، نه په 7 ډیوایډ کېږي، نه په 8 نه په 9 نه په 10، البته په 11 باندې ډیوایډ کېدی شي. یعنې 11 نه چې زه په 11 کې ضرب ورکړم نو زموږ سره راځي 121. نو زموږ سره د 121 د دې فیکټر زموږ سره 11 ملټیپلای بای 11 او دا زموږ سره دا داسې شم لیکلی 11 سکویر انډر د ریډیکل ساین او دا ریډیکل ساین بیا د سکویر سره ختم شي، دا به کټ شي داسې. نو زموږ سره راغی 11 یعنې د 121 د سکویر روټ نه زموږ سره راغی 11. دغه شانې به زموږ سره 100 سکویر روټ موږ معلوم کړو. 100 سکویر روټ چې موږ معلوم کړو په دې طریقې سره یعنې د هغې به موږ فیکټرز معلومو. 100 دا په 2 باندې ډیوایډ کړو، 2 5 10 او صفر راکو شو یعنې 50 2 100. بیا به دا 50 به بیا په 2 ډیوایډ کړو، نو بیا یې په 2 ډیوایډ کړو نو 2 2 4 1 دلته کېرې شو، دا زموږ سره 10 راغی نو 2 زه په څه کې د 2 سره زه څه ملټیپلای کړم چې د 10 نه اخوا نه شي 5. اوس 25 ته که تاسو راشئ نو 25 په 2 نه ډیوایډ کېږي، په 3 نه ډیوایډ کېږي، په 4 نه ډیوایډ کېږي، البته په 5 باندې ډیوایډ کېدی شي. پوره ډیویژن خبره زه کومه.
5 5 25 اوس دا 5 زموږ سره پرایم نمبر دی او پرایم فیکټرایزیشن میتھډ کې چې کله فیکټرز ته جوړې او دا فیکټرز تر او باسي د یو نمبر فیکټرز ته معلومه کله چې یو پرایم نمبر ته ورسې نو پرایم نمبر زموږ سره داسې نمبر وي چې په خپل ځان ډیوایډ کیږي په 1 ډیوایډ کیږي نور ډیویژن ته نور فیکټرز ته د ضرورت نشته دا شان زموږ سره د 100 چې کوم فیکټرز راغلي نو دا زموږ سره 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 5 ملټیپلای بای 5 دا زموږ سره 100 دا داسې فیر دا ایکسپوننټ فارم کې لیکم نو 2 سکوير راغی او دا زموږ سره 5 او 5 نو یو 5 به ولیکو او 1 exponent دوه exponent به 8 شي زموږ سره به راشي 2 دلته هم ریډیکل ساين اپلای کو دلته هم اپلای کو 100 دلته به ځان اپلای کو نو دا به زموږ سره راشي 2 سکوير انډر د ریډیکل ساين ملټیپلای بای 5 سکوير انډر د ریډیکل ساين دا بر دې سره کټ شي او دا بر دې سره کټ شي نو 2 ملټیپلای بای 5 نو 2 5 10 د سوچ سکوير روټ موږ معلوم کړو هغه زموږ سره راغی 10 یعنی 10 چې د 10 سره موږ ملټیپلای کو نو زموږ سره راځي 100 دا شان 11 چې د 11 سره ملټیپلای کو د دې راځي زموږ سره 121 یعنی 120 کې راځي را بشو دا ویلیوز دا 11 او 10 با دلته موږ فدې کې څه کو دا فوټ کو 121 نه 11 راغلي دي او ډیوایډ بای 100 د 100 نه 10 راغلي دي یعنی 11 ډیوایډ بای 10 زموږ سره راغی البته 11 ډیوایډ بای 10 یعنی دا 11 چې په 10 باندې موږ ډیوایډ کوو چې دینه 1.1 راتلی شي کنه شي راتلی نو دا 11 په 10 باندې سکو دا به ډیوایډ کو 10 باندې 10 لفظه کې ضرب ورک 10 فحاله چې وته موږ وایو هغه کوي چې د 11 نه خوانه شي نو 1 کې چې ضرب ورک موږ زموږ سره یاد ساته ګورې دا اوس موږ فیکټرز نه معلومو دا موږ ډیویژن کوو یا دا ډیویژن میتھډ باندې سکوير روټ موږ معلومو دا سمپل ډیویژن دی 10 لفظه کې ضرب ورکم چې د 11 نه خوانه شي په 1 کې ضرب ورکم نو 10 به زموږ سره راځي 2 کې ورکم نو 20 راځي نو دی وجه په 1 باندې بس اپشن به 10 سکند 10 به 11 نه چې د 11 نه چې 10 منګه سبټریکټ کو زموږ سره راشي 1 نیکسټ بچ دینو دا دلته به صفر ولیکو او دلته به اشاریه ولیکو اشاریه بدلته ولیکو او دلته به صفر ولیکو اوس د 10 لفظه کې ضرب ورکم په 10 لفظه کې ضرب ورکم چې زموږ سره 10 نه خوانه شي نه په 1 کې به ضرب ورکم نو 10 سکند 10 نو ریمایندر سره راغی 0 نو کوشن زموږ سره راغی 1.1 زموږ سره څه شو 1.1 زموږ سره ریزلټ شو بالکل نو زموږ سره دینه ریزلټ راغی 1.1 نو 1.1 زموږ سره د 1.21 چې موږ سکوير روټ معلوم کوو نو زموږ سره کا پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی او کا ډیویژن میتھډ دی نو په ډیویژن میتھډ باندې زموږ سره 1.1 دی او دغه شان په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ زموږ سره 1.1 دی دغه شان په دې دوه طریقو سره یعنی په ډیویژن میتھډ او په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ باندې د ډیسیمل فریکشن منګه سکوير روټ معلومول شو